Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The Mashriq TV, the Nakhy Mansara Zaim Lihaz Ali. Zaim Irfan Khan. Irfan Sahib, Deva ki khabar Pakhtunkhwa isam lay ke the teri jume pauras bandi budget pesh kada shwere. The budget maliyat hukumat 1118 arab rupai khud li, yani 1118 arab rupai di. پاگی کے ترقیتی کا روند پارا 371 ارب روپے دے حکومت دعویٰ دا چدا منخو دلی دی دا ٹول بجٹ پیش کلے کی یا پا بجٹون کے مالی دلی دی خاص کر بدین زمین چھ حکوم اپوزیشن ہمیشہ یا احتجاج کئی دا احتجاج چکم دے اگر ریکارڈ کی خپل پا دیر شیزنو باندے یا روایتی چکم دے کلون راسی یا پریکٹس تے غدا دے جے اکثر دا بجٹ کا پی سارا کی نوش لئی ڈسکو نہ بجاؤ رہا بجاؤ کی اور دا دا اس نہ بلکہ دا چورس سی پچس سی دا چکل بجٹو نے پیش کلے کی گنو دا یو قومی سملے کے امید ہے کہ بد یا خو تو ویلی خوئی روایات تے اور دا کی گی اپا دے کہ کل نہ کل تیزیم راشی چغی راشی خو پسنا سے طریقہ دا احتجاج ہوئی سکل پا قومی سملے کے دا بجٹ پیش کے دو پا اخبانے ہما کا احتجاج خود دا پوزیشن دا احتجاج دیر دا سے کمزور احتجاجش دا حقی نپس پا خیبر پختنخواہی سملائی کی دی جمعی پا روز بجٹ پیش او پاگی کی اپوزیشن اڑو احتجاجو نکا دا اپوزیشن دا موقفو چی منگا دا قومی سملائی کی چی حکومت دا اپوزیشن سر سکڑی زی بیدی زکم دا خیبر پختنخواہ سملائی دا اپوزیشن دا خیال لے چی پا قومی سملائی کی حکومت سرنگا دا اپوزیشن سر رویہ کرو یعنی دا اپوزیشن شبہ شریف صاحب تقریر پسلو رو رزو کی شویو نو دا کار منگا نکو منگا پا قلار باوری دا منگا پا دلیل سر پا دی بجٹ باندی تنقید کو او دا طول دنیا تا استفادہ دا اپریشیئیٹ کرو ایون حکومتی وزیرانو پا خپل ٹویٹرز پاگی باندی دا ویڈیو دا اپوزیشن شیئر کرو چی آو منگ دیر پا قلار آو کرو ایون پا تیمور سلیم جگڑا سے بویل چیز دا اپوزیشن مشکوریم چی اگوی دا رویہو نگڑا دا اس پا دیزی که دا اور نن پا پرون پا بجٹ باندی بحث شورو دے پرونم بحثو که اکرم خان دورانی سے شورو که اور نن ہم دا غا بحث چکم دے جاریو پرون دولس کسانو کلیم نن تقریبا سا ہم دولس دیار دسو کسانو نن بیا تقرور نو کرل یعنی تقریباً سب 25 یا 26 کسانو چھ پاگئی کی 500 وزیرانو کری دی اور باقی دا اپوزیشن غڑو تقرورنا کری دی دا تقرورنا دی وقت کلا جاری دی اور چھ کم دا اسمبلی شیڈول دی داغی ترمخا سبا و بل سبا با ہم توقع دارا چھ دا حکومت اور دا اپوزیشن لڑخا دا تقرورنا جاری بی دا تقرورنا چھ کی گنو دا یو روایتی خبر دا پدی باندی دا تقرورنا سرنگا کی خو زر دینا با یو درسلور رضی مخ کلار شما چی بڑیر پیش کے دو نا دا بجٹ نا دوا یا درو رضی مخ کی پا وزیرالا ہاؤس کے دا وزیرالا پختنخوا چکم محمود خان صاحب دے حقا صافینو تا ہوئے اللہ چیرمونگ بجٹ کے دا کارنامی کردی دی بیر آگی نا پس روٹائی وا نو پر روٹائی باندی وزیرالا محمود خان صاحب دا ہوئے اللہ چی دا اپوزیشن سمر احتجاج کئی حکومت تا سمر بد را دوئی وی بید پٹا دا شپی رازی او وی چھ مال داس کی موکا مال داس کی موکا زما ذاتی دا کار دے داو کا او دارا لو کا زبیا وما چھے وزیرالا محمود خان صاحب چھے دقا اپوزیشن او ددوی وی اپوزیشن عام ام پی اے نا دا پارلیمانی لیڈران ام وی راضی او دوی راضی او بیا مونگ سر دا خبر گئی پر خبر زما صدلے کے مودے مخ کے نہم یقینو تا اس تا پتہ دا چھے دا 2018 نوالا ساری دا 2013 نوالا 2018 پوری پا دی خیبر پختنخواہ اسمبلی کے دا اپوزیشن لیڈرو مولانا لطف الرحمن صاحب دا مولانا فضل الرحمن صاحب کا شروع پر اس خاتک صاحب ہو ما چکلے دا خزانے دستاویزو قتل دا حکومتی وزیرانو دا امپیگانو نزید فند حغلہ ورکڑے شیو اور یوازی دا حغلہ نا بلکہ دا این پی سردار حسین بابا کل کی تم شویو اور سردا دا اپوزیشن دا نور غلو حلقو تغم چکم خبر دیری کئی یا حکومت تدائیر وچی تنگول نحوی دا قسمہ یعنی دا حوی علاقو تا فرن جاری کرائی شویو دا حکومت لڑخا چی دے وقت کم تقرر نکی گی ساری دا اپوزیشن دارخا نو اگر دا سی دی عرفان سے بلکہ زمان اسطن لکھ تا دیر بات سڑائی خوا او بات سڑائی اوے تا یہ بات سڑائی بس
خدای څنګه بده ما لکه د بدوالی سره دلیل خوم راکا کنه لکه ما ولې چې د اپوزیشن د بجټ نه دی د دې وایټ پیپر د بجټ د تقریر د ای ڈی پی سیوای د سردار حسین بابک سیوای د عنایت الله او سیوای د یو غړی نیم کبلی چا د دې بجټ د درې پاڼې نه دی کوله وکړي چې د کدن نه دی اس سب دا هم یو خبر را چې درې پاڼې چا نه دی کوله وکړي دا هم کتل د جری باندې پوهیږي څومره خلک هغه حکومت کې ناستي او هغه اپوزیشن کې ناستي دا هم یو بنیادی دلیل چې خلک پاسي همیشه هغه په بجټ کې دوه ګوري چې زموږ په علاقو کې کم ترقیاتي سکیمونه چې دي هغه ته څومره پیسې منظوري شوې دي کم روان دي کم نوي را روان دي او دا به څومره وخت کې مکمل کیږي تاسو دا کې یو کتل چې را هر یو ممبر پاسي دلې نو تقریبا هغه هم په دې باندې خبرې کړې دي چې حکومت اپوزیشن د دیوال سره لګي هغه ترقیاتي فنډز نه ور کوي او رویه چې دغه داسې ظاهرې چې هر کني د اپوزیشن ارکان او دغه حلقې چې دي دا د صوبي حصہ نه دي دا چرته سره د بل ځای حصہ دي سو پور چې کوم هغه ټیکنیکل خبرې دی له حساب او مونږ پورن تفصیلی په هغه کې ذکر کړو چې اعداد شمار چې دی نو په هغه کې ډیره زیاته جادوګری شوې ده تاسو وو چې 371 ارب روپے دی زه بیا هم هغه سره د حکومت د هغه دستاویز سره اتفاق نه کوم ځکه چې درې دستاویزات کوم مونږ تر اخلي شوې دي په هغه کې یو کې 371 ارب روپے چې کوم بجټ تقریر دی چې کوم ای ڈی پی کتاب دی هغه کې دي 316 ارب روپے چې کوم سکیم ته کومې محکمې ته د هغې آن ګوئنګ سکیم څومره دي نوې سکیمونه څومره دي څومره لوکیشن دی لوکل څومره به هغې ته پیسې ورکړی کیږي او د بیرونی ادارو نه به څومره هغې ته پیسې اخیستلې کیږي نو هغه سکیمونه څومره دي هغه 316 ارب روپے دی بجټ تقریر کې 371 ارب ای ڈی پی کې 316 ارب روپے او ستا وایټ پیپر چې دی نو په هغه کې وایي چې دا 351 ارب روپے دی اوس درې حکومتي دستاویزات چې دي نو هغه یو بل سره تضاد لري او کني هغه په ریکارډ باندې دی پورته اوسمه ډاکومېنټس خو دي ایون پر انټرنیټ هم اویلیبل دي فائنانس په ویب سټ پرته دي چې څوک ګوري چې سو پورې هغه خبره کوي چې را دغه مفروضي دي او دا همیشه دا بجټ هم په دغه سيزون باندې جوړ شوی دی چې کوم زمونږ لیاس عبد دې کال چې کوم 30 جون پورې ختمي کی ترقیاتي بجټ او 310 ارب روپے د خیبر پختونخوا او د قبایلی ضلعو بیا دا ریوایز شو هغه شو 250 ارب روپے یعنی دې کې تاسو اوش بیت ارب روپے دا راکم کو تاسو ځان ته کم هدف خو دیو هغه تاسو دا غنه اوش بیت ارب روپے راکم کو او تاسو بیا دا 250 ارب روپے پیسې باندې سمره ولګول 168 ارب روپے سمره پاګه کې تاسو بیا کمیرا وستو تقریبا 82 ارب روپے چې دا 82 ارب روپے چې کوم ریوایز بجټ ته پاګه کې تاسو ونه لګولې 82 ارب داش وی او بیا تاسو 317 اگینست کدا ګورین دا یو سل 15 ارب روپے تاسو ونه لګولې اوس که تاسو بجټ ځان 371 خو دې 351 خو دې 316 خو دې چې کوم می خو دې که د هغې په دې راتلونکي کال کې بیا دغه شانتې حشر کیږي چې تاسو بیا دا ریوایز کوئ بیا دوه نیمو سو ته ورځئ بیا دا تاسو یو نیم سل ارب روپے خرچ کوئ بجټ خو موږ پرون کړی دی خو دا تاسو چې کوم لږ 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 یو تاسو ته یو بله مشوره هم درکوم ما خیر دی که ټیوشن فیس څوک درکوي تاسو چې کومې خبرې وکړو سوال ته د اپوزیشن دا کسان کینو مانه چې په بورډو ته لګیا شي دومره شو دا دومره شو دا دومره شو زکه چیز خو مایوس شو ما یار فیکټس اینڈ فیگر باندې کوم خبره کو اخو ته کی خو نه اپوزیشن ول لګی نو تاسو نو جره باندې به داخله پویږي سمره یا آیا دومره اسټڈی هغوی کوي کنه کوي او دا دومره کار کارونه نه چې دا وګوري نه ډیر کارونه کوي پورا حلقې ورته حوالی دي سیاسي خلک دې لاس خدای ته وګوره یار نه زه وګوره غلی دلته نه استینه بیا ګوره دادی چې اوس زمونږ کم دا نت هایډل پراپرټی دی په هغه کې مونږ خپل حصہ نه دی ملاو شوی خو مونږ صرف دا ویلې شو چا دا ونه وی چیرې سمره پیسې نه دی ملاو شوی 58 ارب روپے به مونږ صرف 19 ارب روپے ملاو شوی دي په دې روان کال کې او په دې روان کال کې هم دا 19 ارب روپے هغه ملاو شوی دي کوم چې زمونږ تیر کلونو بقایا جات اوکے تیر کلونو بقایا جات 36 ارب روپے په 36 ارب کې موږ 19 ارب ملاو شوی دي چې کوم دا روان کال دی دا 2020-21 بجټ په دې کې زمونږ ان ایچ پی حصہ څومره ده 21 ارب موږ څومره ملاو شوی 0 یو روپے نه خطا سوچ چې دا اعداد شمار دا کمی خبرې کوي نو دا موږ ځان نه لولې کیا دا په هغه وایټ پیپر کې شته دا په هغه بجټ بوک کې په دې کې شته ټیک اوس دا څه زونه چې دی له حساب تاسو وایي چې دا اپوزیشن ته ولې په نظر نه راځي یا تاسو وایي چې دا به هغوی له څوک وایي اوس کوم پوه خلک دی یا چا په هغه باندې لږ ډېر کتلې دی بجټ نو هغه به دغه کیلکولیشن ضرور کړی وي دا لږ لستړی کار ضرور دی چې تاسو نو وایي چې دا یو تاسو د هغه دا سېکټر ګوري چې څومره تاسو څومره لوکیشن شوی دی کم ځای نه به څومره قرضه اغستري کیږي کم ځای کې به کم ځای نه پیسې لګولې کیږي دا ډېر زیات دي مونږ ته نو ویلې شو چې
سر 300 برابر یادو چې دومره فیصد د پدی بجټ کې اضافه شوی دا تاسو باور نه کوئ چې بل یو بل یو بجټ یاد شو چې 205 ارب خو مونږه د تعلیم بجټ هغه تر رسولې د پدی کوم دومره فیصد اضافه کړی ته خو تاسو هغه کیو ګورئ چې هغه کی ترقیاتی کارونه د پرکم تاسو خو دی هغه د 13 کال په نسبت هغه د سره برابر دی پاره کې اس قسمه اضافه نه شوی ټیک خو ته وکنه و څه ته ودا کوو زمنګ نن موضوع چې مونږ کوم ادا کوو من با بجٹ باندې لکه موده پس به یو تفصیل چې کله منظور شي پاغه باندې به خط تفصیل سره بحث کو چې دې بجٹ کې اوس رقم کې می ګوتې کړې دي خبر ادا دا چې دې بجٹ کې دی وخت چې کوم ولر دي خوش دل خان صاحب وزیر رو د تیر ډیپټی سپیکر پاتې شوی بابک صاحب چې کوم دیغه وزیر پاتې شوی داسې پټ پټ شکیل مرزی صاحب چې کوم دی په دویم ځل باندې راغلی دی نګت اورګزی چې کوم ده په سلورم ځل په دې وخت کې اعلان کړه دی وخت چې کوم د اپوزیشن غړی دی سردار یوسف صاحب چې کوم دی ها وفاقي وزیر پاتې شوی دی داسې ساده سره نه دی د دغم دریم سلورم ځل دی سردار اورګزی ابن الهوټا ټیک شو دا ټول خلک چې کوم دی شګفته بیبي چې کوم ده په دویم ځل باندې رااله من کو ګورو دا جی وای والا چې کوم د قومي سملې نه چوس راغلی دا دا ټول کسان سه نوې نه دي دا زړې دي درې درې سلور سلور د دوه واره وښو او دی وان کې ناز یو بل داړو به بجټ هم نه دي دا بجټ چې کوم نه دریم بجټ دی چې دی وخت پیش کړی یو قسم لا سلورم هم دی ځکه چې هغه لړم بي کول ولوم دوی کې استخیل غزمنی بجټ پیش کړو خو زه چې دا وګورم نه دی بجټ ته حیران ته بده چې پوزیشن ته نه ښکاري چې بده کې سردار مخامخ چې کوم سره دغه کوم خبرو وکړ اکبر یوب صاحب او زه چې دا ویل چې د سپورتس بجټ چې کوم نه مونږ 106% سیوا کړی دی د هیلت بجټ چې کوم نه مونږ 48% سیوا کړی چم دا ونه ویل چې کرنٹ او ډیولپمنٹل بجټ کې تاکم ځکه څه چل کړی یو روایتي خبره کې زه د تنند بجټ روایتي خبره تاسو په خپل ایوان کې موجود دی ان ایچ پی پن بجلی منافع مونږ ته نه راکړی کی او مونږ اسلام آباد ته پیر به مارج چم دا ونه ویل چې دا 19 ارب راکړی شوی دی د پوائنٹ پیپر کې 13 کال مونږ ته خود له شوی چې پروجیکټډ 58 ارب روپۍ دی 58 ارب روپۍ په مونږ ته ملوي کی پاګه کې مونږ ته 19 ارب روپۍ راکړه لې شوی لري چم دا ونه ویل چې پرې کې بقایا جات سړي پرې کې منافع سره شهرا دا ورو چا ونه ویل یا سم دې وګوره دا هم خود له شی تاسو موږ چې دا په مفروضو باندې او دا لګ زیات چې دا سټډیو کې نو هغه کې اسانه پته لګي تاسو بیرونی امداد په مت کې څومره پیسې غوښته ویل د تاسو 14 ارب روپې ملاو شو تاسو غوښته ویل 14 ارب یا شپږته یا 2 ارب روپې چې تاسو ځانته کم ټارګټ خو دې هغه ملاو نشي ولې ملاو نشي هغه یو بیلډي بیټ دی اوس دا خبره یو طرف ته دا وشول چې اپوزیشن تاسو موږ هغه پاسې نو هم دا خبره کوي چې د حلقو د پاره پکې تمنګ حلقو د پاره پکې تاسو نه دی خو حکومت چې پاسې نو هغه وشم کوړ انقلابی قدم اوچت کړل موږ کوړ غټ بجټ پیش کړل د ترقیاتی حساب لري کې دومره دا خو چې کله تاسو شو یعنی دا حال دوانو طرف تدی دا پوزیشن د سن نه دی خبر نو حکومت کې هم څه دسه خلک نه نه ناس چلتا هغه تاسو ته بالکل سی بالکل د نخ منځ دی بالکل د نخ منځ دی تاسو یو د هغه وکم ها تاسو شو د اپوزیشن تر افنه چې تاسو موږ ته وایي تاسو اتش په ته عرب روپو باندې بیاټی جوړ کړل سور به هغه کې قرض ده دی منسوبي سمره سہولت شته خلکو ته دنه سو کوم انکار نه کوي دی منسوبي آمدن سمره وکړو دا تاسو شو چې هغه آمدن مونږ ته وخایي جواب نن ورکړې شو کوم باندې چې بوې چې بری کو څلور نیم کروڑ خلکو پرې نه هم یاشتو کې سفر کړې کروڑ خلکو سفر کړې دي او دا زموږ ډېر یو غټ عظیم شان کامیابی ده هغه اوس تاسو کوي چې رینا شلشل 55 ارب روپې 55 روپې تاسو د خلکو نه راټولې کړي د دې نه څومره آمدن راغله د دې اخراجات څومره دي دا منصوبه په خساره کې روان ده په ګټه کې روان ده خو کدا منصوبه په ګټه کې روان او نو تاسو خیال لې چې حکومت به دا غوډه شمار نه شیر کول اسمبلی ته بالکل به کوی مسافر دا کې پیسو دا مم کړه وکړه یا سب سلونم کرولا خلق ډیر زیات تی په نه زه سمرا وی هو یل چې اوا دا منسوب یتا په کار دا چې لکه دا دومره قرض مونږ غټه غسه چې دا غو مونږ سود ورکو او شپګه 44 ارب روپیا یا کمی یا چې کم لایبر تاسو ورته وای دا غي او ټرمینالوجي یوز کیږي چې کل ډالر قیمت خيږي نو تاسو په کم ټرمز کنډیشن باندې دا غي سره اګریمنت کړی دا هم پاتې به پیسې هغه بر خيږي او دغه بیا ټی لپاره چې کم تاسو قرضه غستی هغه هم تاسو په دغه شرایط باندې غستی د ایشین ډیولپمنټ بانک نه چې هغه وخت کې ډالر شوکا 106
اشوکات سب چکم وای هغه خیر دغه ځان دیو هم ډالر چې هغه وخت کوم اګریمنت شو چې ډالر خې جنو نه کمیږي نه نه هم ډالر دا نه هم ډالر چې کوم دی شو و اپ 100 هم بیا تی ته نه زو عرفان صاحب زدا کم تپو سو کلی شي هغه شانتي جواب هم نور کی تاسو باندې کتلی او تاسو پورن هم کتلی چې دې رینا اپوزیشن یو خبرې کوي هغه یو طرف ته رواني الت نه چې حکومتي کس پاسي هغه سن نور خبرې کوي اوکي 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 هغه مقصد دې هغه منځ کې ختم شي ماده دا ویل کور دا هومیوپیتیک زړه ورډ استعمالوم او دال په فاس بار دا هومیوپیتیک نه د دې اړو نقصان نه دي کیمی دوی به هم څه نقصان ني جی لکه ګیډ والی نو دا ګیډ ډیر نرم کی او کی خو دې هومیوپیتیک ک فائدې در نه کړو نو څه نقصان هم نه کوي ماده اپوزیشن تقریر نه چوار دل نو ټول هومیوپیتیک تقریر نه دي هومیوپیتیک تقریر نه دي چې حکومت مخالګیاره خو ټول خان دي نن د فائنانس منسٹر د نیم نزیت یعنی د نیم نزیت د پسلورم قطر کی روستانه دریم قطر کی روستانه چې کوم د سلطان محمد سره نه واستو ټولر دی حالانکه پکارد چې یو یو د اپوزیشن نقطه نوٹ کېدلې او د هغه به جواب ورکړي کېدلې نه دا هغه جواب نه ورکړي کیږي او دا هغه په چې کوم د دال شروع نمبر 1 خبر ده نن چې وروته نو ما د هشام نه الله سبحانه وتعالى ته پوسو کا موته ویلې ما ویلې دی اپوزیشن تاسو سره ټف ټایم درک کنه ما ته وی وی اپوزیشن هم سټڈی نه دا کړی وی منګم نه دا کړی وی سفارت ته ما ز صرف تخبل محکمې جواب درکولې شم ځکه چې د دې بجټ تیارې دو کړم به مال بریفینګ راکړی شو دا بریفینګ به ما وزیر اعلی ل ور کړی دی نو زه په خپل بجټ باندې صحه د پوره پويګم خو ما ته دا پته نشته چې په اډوکیشن کې څه شی دی ما ته دا پته نشته چې په هیل خو روایتي خبرې دي نن دا اوس واوره نن یې اری دا غره پاسې جی بس صحت سہولت کارڈ دے صحت سہولت کارڈ کے چکم دے ڈیر بیمارو علاج ارے خدے نے ایک بخت صحت سہولت کارڈ ڈسکس کا زد دے نہ من خو صحت سہولت کارڈ کھول ٹیکنیکلی ڈسکس کا کرا چتا سو دا پیسے غسی تا سو پریمیم یو یو مریض پر سر باندھی یا یو خاندان پر سر باندھی سٹیٹ لائف تا سمرا ور کوی دا چم تا پوسو نہ کو تا سو تا سو پتہ سا تا سو پر صحت سہولت کارڈ کے پتیر کال کے پیسے واپس سمرا شوری تا سو دا سکڑے دے کنا نہ دا چا سرم نشتے دے سومره مریضان غلی آیا دا چامو نو ویری چې تاسو پر صحت سہولت کارت کې د سرکار د هسپتالونو نه زیاته فائدہ چې کوم نه دا پرایویټ هسپتالونو چا تکړه نه دا د دشت دا د اپوزیشن نقطې دي چې په کار ده اوچا دي بس رو یو روایتي خبره پن بجلی چې موږ لګټ نه راکې او تاسو چې کوم ده جنوبی ضلع والے جو جی به جنوبی ضلع خو چې کوم ده دا روس ضلع دي او تاسو طریقې دي کورونه ټول یو د خدای نه بار ار یو راته جی به دا بجټ د سواد بجټ ده نثارگل کا خیل پکے سلک ڈے دا رائلٹی خبر اوکڑا محمود بیٹنی سے اگر ای ڈی پی بک کا تلے تو اس چکموئے لی اگر سہد پوری دخبل علاقے دے یو پروجیکٹ دو ذکر روکا چیزا روڈ پا غلط اڑا خوتے رے چھا تا دا پتم نشتا دے چیزا رزما دے یو سیکٹر کی جیزا روڈو نا دی دا کم کم مرک دے پر بجٹ باندے سے تنقید کم دا کم زینا تنقید کم روایتی الفاظ دی روایت مفروضو باندے جی مبتلا دے او دا خسارے بجٹ دے مفروضو باندے ریپیٹیشن دے مسلسل دا اپوزیشن دا اڑا کدی اپوزیشن لگم سٹڈی اکڑا نور سے دینے گوری دے بجٹ تقریر دے بینے گوری دوی ری ایڈی پی بکم نے گوری عرفان صاحب یو وائٹ پیپر دیو گوری اور پدی وائٹ پیپر کے یقین ساتا چدوی زانتا دا فائنانس منسٹر چی دا لندن سکول آف اکنومکس نا فارغ دے قسم نے چیزان تے کینا نا سوال زاری تا نوزا بتا دے پدی بات پچی سوے یہ رجیب خبر دارا نسک تیارے کئی نسک رجیب ہر سالے پدی تا مانے مانا بس پرے دے مانا بس پرے دا تقریر ہم کو اہو ہم کو دو خودے نک بخت دا بجٹ سپیچ دے لک ٹیکنیکل تقریر کوا چې حکومت ته هم د اپوزیشن د کمزورو پته ده چې هغه خلک دغه سیسونو باندې زیات توجه نه ورکوي نو هغه د کی څوک دلچسپي اخلي هغه دلچسپي څه کی اخلي چې هغه لاړ شي وزیر اعلی صاحب سره خفیا ملاقاتو کې هغه ته وایي چې دا د عوامي نېشنل پارټي یو زنانه ایم پی ال د 10 کروڑ روپے ورک نه منی دا خو منی کنه دا د پاکستان پیپل پارټي یو ایم پی ال د 10 کروڑ روپے ورک نه منی نه ما څه ثبوتونه دي منل څه منی کنه لشتري ټیک دا لکه دا خو منی اوس دا وخت کې دا دی چې دې نو هغه تقسیم کړی دی او تقسیم کړی خو دارے چې یو پخپل منځ کې هغه پخپل اختلاف دی بل دا چې کوم خلکو ته ترقیاتی فنڈ ملاو دی هغه با په بجټ باندې دا چې کوم تاسو څنګه وایي اسې روایتي خبرې به کړي صرف د دې لپاره چې خپل حاضری وایي یس خو هغه شانتي حکومت ته ټف ټایم نه دی ورکړي او هغه ول ورکړي کیږي چې کوم اگزیکټ دغه اعداد او شمار مونږ هغه ته کیدو چې سه به ته اول مونږ ته بده دریو دریو ستا مختلف ایډیپیز کې لږ فرق وایي چې تما ته وایا چې ستا کوم خبره زومنه
ستا بجټ تقریر ومنم ستا اے ڈی پی کتاب ومنم ستا وائٹ پیپر ومنم او بیا په هغه کې تاسو تقسیم کار د کوم منصوبو څومره کړی دی تاسو چې کوم دا هغه لپاره پیسې ځان ته خو دي دې ته نه زو درو فارورډ یو ډیر ګران هغه باندې بکو دا دومره پیسې دی او دا ولي کیږي او دا دومره منصوبې دی او موږ ترقیاتي بجټ دومره فیصد اضافه کړی هغه باندې به پر خو اوس داری چې تاسو دا کتلې دي له حساب تاسو دا وګورئ چې کوم دا روان کال دی یعنی 2021 او کوم راتلونکي کال دی 2021-22 کوم لپاره بجټ پیش شو د حکومت په جاری اخراجاتو کې څومره اضافه شوه تاسو دا کتلې سمر او هغه 517 ارب روپے سمر تر رسیدلې دې بیا غو ریوایز کیږي 600 او هغه سمر تر رسیدلې 747 ارب روپے بالکل صحیح جاری اخراجات ٹھیک ده پدې کې ټول نه غټه حصہ چې کومه ده برخه چې کومه ده خاګانو کې ده ٹھیک او پسې کنټینجنسی او دې شي نو دیږي اوس موږ چې کوم د تعلیم خبره کوو چې تعلیم د پاره موږ 205 ارب روپے ده خو په 205 ارب روپو کې 185 ارب روپے سری هغه تنخواګانې دي هغه ترقیاتي کارونو سره کار نشته باقي پاتې شو شل ارب روپے شل ارب روپو کې هم 19 ارب روپے به حکومت لګي دا 3 ارب روپے چې دینو دا موږ د بهر نه قرض اخلو یا موږ امداد اخلو ها که موږ داغه ملاو شي الا نو موږ خو دا وکړو چې موږ خو 24% د ټولو نه زیات ټاپ پرایورټی چې موږ دا هغه څه ده هغه ایجوکیشن دی چې هلته موږ 24% اضافه کړی ده خو حقیقت کې هغه نه ده حقیقت کې سبل سدي اوورال بجټ د ایجوکیشن کرنٹ او ډیولپمنٹ هغه زیات شوی دی په هغه کې کرنٹ سایډ چې هغه زیات شوی ډیولپمنٹ کم شوی دی ډیولپمنٹ کم څه زیات شوی دی هغه په روټ سیکٹر کې زیات شوی دی چې هلته به سړکونه جوړیږي ځکه چې په هغه کې به ټیکداري سیستم دی هلته به خلک خپل خلکو له ټیکي ورکي او تختې به هغه کوي تختې به لګي چې 37 ارب په ځای باندې 48 ارب روپو ته هغه ورسېدو ځان ته خوده شوی ټارګټ چې موږ به دومره پیسې اته 50 ارب روپو به موږ سړکونه باندې په دې باندې موږ دا خرج کوو او یقین ساته دا بدینه سی وای تاسو اوس دي ته یقین ساته دا بدینه سی وای چې صرف او کوم سړکونه چې جوړیږي دا ټوټلی ډیولپمنٹ کارونه دي خلکو تخکاری ځکه چې 2023 انتخاباتو کې په دې هر کس تنقید نه کوي چې حکومت د دونه پیسو سړکونه ولې جوړوي موږ چې دینه نور هم زیات جوړ کی خو چې ال تکم طریقې سره تاسو بیا وای چې څنګه پرایورټی ټاپ پرایورټی ایجوکیشن دی او هیلث ته نو ال ته بیا غلط بیانی کیږي هغه بیا خلکو سره دروغ ویل کیږي اوس دا سونه پوینټ اؤټ کول تاسو خپل تړي په هغه وکړو په ایوان کې دا پوزیشن دا کار دی چې هغه پوینټ اؤټ کی څه خو هم کنه چې دا ایوان کې دا پوزیشن دا کار دی سوال دلې او بوډ اخلم جی او ور سره چې کوم دی مارکر هم در اخره او به وته هم چې دین خوده ته وګورئ دادا زین دی پدی کی پدی دی زی باندې تر بس یو کوم دا ذکر کی منګه دا پوزیشن کردار ادا کو لکه منګه ته خو چی آشنا دا سوال کا مشر دا سوال کا مشر دا سوال لکه یو واجب بس جی سیاست سوال کار کی کم دے دی دغه نشته دی او حکومت چې کم دے د دهشتګردۍ نه متاثر دی او دا دی یا خدای یار د پولیس بجټ چار ډیسکسټ کچ تاسو د پولیس په کومه کومه کاته کې اساس بجټ تاسو ته د دې یقیني اوساته یو ام پی د قبایلی علاقو دا سوال تر اوسه پورې پورته راکو چې په قبایلی ځې لوګ کې دریو کول کې یو پولیس سټیشن نه جوړ یو کوم پولیس سټیشن چې جوړ دی ازړو بلډینګو کې جوړ دی دا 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 بنیادی هغه نقطې دي خو تاسو ته بار بار بیا غوې ما چې اپوزیشن دې سره سره غرض نشته هغه دومره سټډي یا دومره ځان نه کړی کوي اوس هغه نور کار نه کوي کنه هغه ګور سیاسي خلک دي تاسو مو وی چې هغه تا هغه خپل علاقې نور هغه کې چې سکیم کم نه شامل شوی نو هغه خبرې نن ټولو کړ مونږ ته فند نه ملو شو نو هغه خبرې نن تقریبا هر یو ام پی کړی اوس دا تاسو کوم ذکر کوي چې کوم زمینی بجټ پیش شوی دی او چې څنګه دا د کال 2022 بجټ څنګه تاریخي دی لکه نا 1 ټریلیون دی 1118 ارب دی بالکل تاریخي بجټ دی دا شانتې د صوبې زمینی بجټ سره نو دا تاریخي بجټ دی 109 ارب روپے دی دا د پاک د خیبر پښتونخوا په تاریخ کې د سي تاریخي زمینی بجټ کله نه دی یعنی پر روان په دروان کال چې ختميږي 25 جون حکومت د خپل خرچونه 109 ارب روپے زیاتی خرج کړی اوس په دې کې چا ډیسکس کړی چې دا پولیس ډیپارټمنټ دی د شپږ ارب روپے زیات خرچ کړی دی دا پسې کې خرچ شوی تنخواګانې دی خلکو سي واښوي دوی نوې ګاډي واغستل تاسو دوی ته اکسترا سور کړی دی قبایلی ځلو خبره کې کیږي اغه لیویس خاصدار فورس کزم شوی دی نو آیا اغه کې سي واښوي دی کم داسې سيزونه دی چې پولیس ډیپارټمنټ شپږ ارب روپے اضافي خرچ کړي او دا غوښنه بیا څوک تپوسم نه کوي چې دا پیسې په کم مد کې خرچ وي آیا څوک ذمہ دار شته چې هغه د ایوان ته بیا هغه ته جواب ورکړي چې او کنه مسمو خو نه ته وی چې ایوان جواب نه څوک شته چې دا سوال وکړي
وب کې لحاظ صاحب دا ورځ شته زمینی بجټ باندې خبرې هم راځي او بیا چې زمینی بجټ منظوري غستل کېږي نو هغه ورځ کې بیا هغه کټ موشن یو یاسه خبرې وي نو خلک به راشي هغه به وشي رزره دی نه کارکردګي ډیپارټمنټ بالکل خوشاله نه یم دغه سی جی او چې دی نو دغه ایم پی ایس رډر بدتمیزي کړې وه دغه ڈی پی او چې دی نو هغه د دې ایم پی ای خبرې ته غوږ بالکل نه وي خولې دغه استحقاق مجرو شوی هغه به کارکردګي باندې به تنقید وکړي بجټ ته هغه به پاس کړي پاس به کې خو کی دغه حکومت سره دومره اکثریت دی ما خو ډېر تکړه اپوزیشن ګڼه خو زه خو چې وګورم نو سردار حسین بابک عنایت الله صاحب سحده پورې خوشدل خان صاحب او بیا سحده پورې زما چې اخري امید چې کوم دی هغه دی د احمد کریم کونډی نه یعنی د ټولو تر اوسه پورې دا درې واڼه چې مې یاد کړل خوشدل خان صاحب بابک صاحب او ورسره عنایت صاحب د ټولو چې څومره کیلبر دی یعنی دوی گزار کړ د لسو نمبرو کې د ټولو غره د دوو دوو درې درې نمبر گزار کړی دی سو اخو دي خو یو هغه پکې و چې کوم سیاسي چال چلونه کم هغه کوي نو تاسو به د بجټ تقریر چې کوم وو بجټ ورځ چې کوم وو د جمعې ورځ نو هغه اجلاس کې اکرم خان دورانی صاحب هم نو راغلی وایي کې سردار حسین بابک صاحب هم نو راغلی د دې هر کس دا مقصد نه دی چې دوی وزیر اعلی صاحب ته دا پیغام ورکوو چې یعنې کې ته ټول کال کې نه راغلی او مونږ دلته ناست وو تا دغه ایوان ته څه اهمیت نه ورکوو نن تاسو راغلی یې نن مونږ نه راځو بجټ تقریر دی خو بابک صاحب خو ویلی چې بیمار وو اکرم دورانی صاحب هم بیمار وو بابک صاحب هم کارونو دې وجه نه راغلی چې یعنې هغه وزیر اعلی صاحب ته څه پیغام ورکړي چې یعنې تاسو موجود یې خو مونږ ناراضو هغه بیماری د وجه نه نو راغلی ظالمه بیماری وا یو وړا شند ماخلو پروگرام کې بیا هر کله بیا سه افسوسناک واقعیا بیګا د شپې نه وخته مخې ته راغلی وا ټي وي زمونږ رپورټ خړې هم دا اخبارونو کې وسه بالا رپورټ کیږي چونکی د شپې لیټ اورس کې شوی و چمکنو په حدودو کې ذاتی دشمنی وه او د یو کور اوه کسان هغه د کور دننه قتل کړی شو یو ورځ باندې د هغې نه بیا د ورځې چې کومه یو پیښه مخې ته راغلې وه نو هغه په ورسک روډ باندې راغلې وه چې د پیپلز پارټۍ د ضلعي رهنما هغه باندې ډزې وشویلې او هغه قتل کړی شو همدغې نه یو ورځ مخکې هغه ورځ باندې یو بله واقعه مخې ته راغلې وه چې باجوړ کې د عوامي نیشنل پارټۍ یو رهنما باندې ډزې وشوي قتل کړی شو او د هغې نه بیا همدغه ورځ باندې د بډه بیر واقعه مخې ته راغلې وه چې هلته د یو کور د یو خاندان درې کسان قتل کړی شوي او سهار نن بیا دوه کسان وژلی شو او دا د یوې یا د دوو ورځو دی چې په دې څلېرشو ګڼټو دوران کې تقریبا شپاړسو نه اتلسو پورې کسان بهر مونږ د نورو صوبې خبر نه کوو مونږ صرف د پېښور خبره کوو چې په دغه بخنه غواړم څلېرشو ګڼټو کې شپاړسو لس کسان چې نو هغه قتل کړی شو د زیاتو پکې ذاتی دشمنی ده د جایداد مسلې دي کورنی مسلې مسایل دي چې څه هم دي خو موږ ګورو چې د دې سره سره چې کوم دغه واقعیات کیږي د هغې سره په پېښور کې د جرمونو شرح چې دا هغې کې هم اضافه کیږي ډکیتی هغې کې اضافه کیږي تاسو به کتلی چې تاسو نه یو ورځ دوه ورځې مخکې دغه ګل بهار کې هغه سټور کې ډکیتی وشوله د لکونو روپو سامان لوټ کړی شو موبایل سنیچنګ یا په ګن پوینټ باندې پیسې اغستل یو داسې د پېښور پولیس سټېشن تاسو ښایي چې هلته د ورځې اوه اته او لس وارې دا ته نه کیږي داسې یو ځای به نه کلاس چې هلته نه کیږي په مین سیټي کې چې کوم ځای کې دي اوس هغه ورځ یو کس فون هم وکړو او زمونږ توجه یې هم دې طرف ته راوګرځوله چې دغه ګل بهار پولیس سټېشن دی سیکورټي د هغې ډېره زیاته ښه ده کیمرې میمرې هم ځان ته لګولی دي ټیمونه هم ګرځي په کوڅو کې چې په ګن پوینټ باندې چانه موبایل اغستلی کېږي پیسې اغستلی کېږي او دا خلک دي نو موږ دې خلاف کاروي وکړو خو یو الګ سره یو واقعه مخې ته وخوړه چې د هغه نه هم دغه شانتۍ په سر ولته مانچه کې خودله هغه نه موبایل او پیسې واغستلې او چې کله خلک بیا لاړل پولیس ته شکایت درج کولو لپاره ایف آی آر درج کولو لپاره نو پولیس اول ستا ایف آی آر نه اخلي چې بیا تاسو هغې ته ووایئ چې صاحب دا خوستا کار دی دا سکیورټي ورکول یا دا تاسو ماته سی سی ټی وی فوټیجز راواخلئ په دې کې دې ځای کې د دې تھانې شاته دا واقعې شوې ده تاسو ماته هغه تصویرونه وښایئ نو هلته د پولیس سی سی ټی وی کیمرې ټولې خرابې دي صرف کیمرې لګېدلې دي بهر یرولو دپاره کیمرې کیمرې کیانک آپکو دیکھ رہی ہے اوس دیکھ یو هغه چې کله ما په دې باندې لږ سوچ وکړل دا داسې دا هم نه چې کنه کیمرا ولګېدلو کیمرا خراب شي څنګه باغ کې ټیک دی ټیکنیکل باغ کې غلطی راتلی شي خراب شي خو ټولې کیمرې خرابېدل
دا هر کیس نه چیرې دا ټول کیمرې خرابې دي دا په قصد خرابې کړي شي ویډیو دا چا کړی دا موږ پولیس والا خلکو خرابې کړي دي ځکه چې کم خلک دغه واردات کوي هغه کې د دوی باقاعده حصہ وی باقاعده هغه بته اصولې دا دغه خلکو سره هغه ملاو دي کوس دا کرایم او دا ټول کیسې وي ختم شینو خلک ډېر مثال ورکړي چې ټول څه ختم شینو به پولیس کردار سپاتې شو وس شوکت یوسف زیس یو بل خبره کوي چې امریکا کې جرمونه کوي موبایل نه نه دا هغه ریلی دا په پولیس په کار کړل کې باندې چې کله ټکو نه غدا ویل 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 په امریکا کې جرم نه کوي ویل په امریکا کې خلکو نه موبایل نه ویل په امریکا کې سٹور نه غلا نه کوي او بار حال تاسو مې خو هغه ځان یو فلسفي هغه د دنیا دا بار حال هغه نور نور مشورې هم ډېرې خې ور کوي او هغه د چې اوس که فرض کا دغه د پولیس ذمہ داری دا که فرض کا دغه زمنګ د انټرنل سکیورټي سیستم دی کومنګا سیف سټي په خبر منصوبه یادو هغه د تیرو اتو لسو دولسو کالونه هغه د ځنډ ښکار دا هغه نه مکمل کیږي صدا سي رکاوټونه دي چې هغه نه مکمل کیږي باید دا چې هغه د پاره س بین القوامی ادارې هغه د پاره فاندینګ هم کوي صدا سي مشکلات دي چې تاسو دغه خار چې دین هغه محفوظ نه کوي اوس دغه خلک دی په ګل بهار کې کمی واردات شو خلک خبر دي زنه بهر نه وتی اقوب هم دغه غلطه تاوی او یو واقعا خونه کیږي تاسو مو چې سونه واقعات کیږي پولیس چرته وو جی بس هغه علاقه غیر ته تختیدلی دي قبایلی لکه چې هغه حدود نه وو بس هغه بس علاقه غیر ته تختیدلی اوس خو هغه علاقه غیر ته تاسو تلی شي کاروایم کولی شي اوس دا دی لحاظ سیبا دی سره هم اتفاق کوو چې زمونږ پولیس فورس دومره نه دی چیرې هغه کور په کور باندې کوسه په کوسه باندې ودرېږي او هغه د هر یو سړي باندې نظر ساتي او دغه سيزونه کوي خو آیا تاسو دې خبرې سره اتفاق کوئ نه دې سره غوښته اتفاق کوم چې پولیس فورس دومره نه دی چې هغه هر یو کوسه ته سکیورټي ورکړي دې سره زه اتفاق کوم خو دې سره کله هم اتفاق نه کوم چې په یو علاقه کې څومره جرمونه کیږي څومره هغه کې اضافه کیږي او د هغه هغه جرایم پېښه خلک پولیس ته نه معلوم دغه ټول خلکو یو یو ځل نه باغ باندې دوه دوه درې ځلې اف آی آر هم کټ شي یعنی بجیل ته هم تلی حق به واپس بیا هم راغلی هغه بیا هم دا کارونه کوي او هغه ټول دغه ته ناس پاس زمنګ سمود مخ کې ملګری کوهات کې دغه نه جیب وهلې شو او چې کله کوهات کې دغه نه جیب وهلې شو نو هغه چې ګاډي کې کې نه است نو هغه ته پته ولګېد چې زمانہ پاړه کې چا جیب وهلې دي نو ما ته ټلیفون وکړ چې لحاظ علی ما سره کره د کرایه پیسې هم نشته ده داس چلو چې کوهات ډې ته راشه یو خو به ما ځان سره یوم سي دننه بل دا چې د ګاډي والا لوا کرایه هم ورکول غواړي دا کرایه 120 روپۍ چې کومه ده دا به هم ته ورکي خیر مال ته چې کومه ده وکړو پولیس والا ته ملته په جنګالو هغه ته مسواج جواب کوم ول وی زمونږ دا مرګر نه جیب والے شوی دا څنګه رنګ ممکن ده پاړه کې یارو یې ته دغه د پاری کې څه دي په اوټو لره دا د سیز اوس هغه مرګره چې کوم راغلی نو اجدل ترالی نو داغي فایر با اتوماتیکلی په کوهات تانه کې کېده او د کوهات نه راوتی او د کوهات د واپس لو هغه سره سره لار نه و پیسې مو سره نه نو هغه فایر هم نشه کولې پاره کې داغه سه یو ATM مو ور سره د دفتر کارت او شنه ختی کارت او داسې نور چې کوم د کارتونو دا وسره هغه ته سوال جواب وکړو په درې مورز باندې ماته یو سړی ټلیفون کې جیزی جی کوهات ډې تر ورسېدم ستاسو سره امانت چارا کړی دی دارته وایس چې کوم دې تر ماته له سامانات دی یره وي سپارس دې تاسو د مارګری نه چوالي وغه پرس تر وړم ما ته دې پرس خو بل راغی چا نه ولي وي زه یم خیر ده تر پرس راوړ ما مارګری دا ورسته پوس کوم سره جیب کې 100 روپۍ وي هغه ماته ویل چې زما په جیب کې وي 1400 روپۍ 1600 نو چې پرس راوړل نو په جیب کې وی درې نیم زر روپۍ یعنی پیسې ولا پکې نورې میخې ما چې کوم کاسته کړو ټلیفون یې اکچولی هغه پولیس والو نو دا ته چې کوم خبره کې د دې ز د تصدیق د در کوم چې جیب کوترې ټوله راوغښتې او ته ویل شابه جیب چا والې دې سړې خای هغه باندې نورې پیسې پکې واچولې او جیب دغه مرولې دا ممکنه نه ده چې پټانی په حدود کې د هغه تا دا پته نه خبر نه د کار لیفټر شو سمګلر شو د ټانی کې بار چې څنګه ورشي په دې سکول ولا پاس لټو باندې لګلی مشتری هوشیار باش کنه 419 420 476 478 ادا فی لیکلی چې دا په دې کې د فوک کټ شوی چې تاسو د قتل او غارت دا وکړه چې بیګه کوم واقعه ول
په دې کې سلور ماشومان چې کوم دي دا وجلی شي په هغه کې د یو عمر دوه کال دی هغه وجلی شي ولې د دشمنی ده زه دانم چې په دشمنی چې کیږي هغه بارځای کیږي دا قسمه واردات راځي خدای مخنیوي څنګه کیږي دا غټه کمال دی آیا وصله راتله او پټول شپه کې کاروي وکسان وجل اساسان کار نه دی دا خ ټیک ټاک کار دی به چې هغه کې اوس دوه چې کوم زخمیان هم دي د رائټ ټو انفارمیشن اکټ تحت ما د پېښور د پولیسو اعداد او شمار سموده مخکې راغستو د کال 2013 او د کال 2019 یعنی 2018 د 2019 د دوو کالو کې په پېښور کې 32 تنو کې کم دی ټوټل 880 کسان وجلی شو یعنی 880 کسان وجلی شو دا غي چې ما پورا واقعیت او غار سره رپورټ نو ما دا معلومات کړ چې په پیښور کې په هر هفته کې یعنی په اوو ورځو کې یو لس کسان وجلې کیږي به دا تعداد ما د فیډرل چې کوم نور دغه ډیټا راوغسته په یو لس کسان په پندای کې چې د دین زیات ګنجان آباد دی راول پندی او د دین زیات میټروپولټن سیغټه سیټی ده هغه کې چې کوم دی دا ویلې کیږي چې هلته اته کسان د هفته وجلې کیږي دلته په 11 کسان وجل کې او دا عجیب خبره ده عرفان صاحب چې تر اوسه پورې د غسومره واردات شوې دي په دې کې 67% واقعیات چې کوم دی هغه داخلي دفتر شوې دي بس دا غوي فایلونه بند شوې دي مجرم باندې چې موږ چاپه ما په ولله او بس مجرم گرفتار نه شو لاړل او علاقې غیر او د ریپورتونه پیل کړو اوس دا هغه سیز دی چې په پیښور کې د متل قتل واردات ویل دا د تاسو چې وختي ذکر وکړو چې په یو تانه کې روزانه د جنگ جګړې لتسوک د موبایل لاغستو د جیب د کټ کولو ا د دینه جدا دي د سایکل غستل د موټر سایکل غستل د گاډي پټېدل کور ته ور وختل د دینه علاوه دي مان چې دا کم ویل د قتل واردات ما خبره وکړه دی وجنه د پیښور شمیره چې کوم دی دی وخت کې د پاکستان په خطرناک ترين خارونو کې کیږي او هلته ځکه کیږي چې دلته د قتل او د دې واردات چې کوم دی انتهایی آسان دی ما سمو د مخ کې د یو بین الاقوامي ادارې د پر د اجرتی قاتل په نوم باندې او یو مرسین روته وي کوم چې د کرای قاتل پاغي باندې یو رپورت جوړو زه د کرای قاتلانو سره ملو شو نو ما د سلورو اجرتی قاتلانو انټرویو کړی و او د سلورو باندې اجرتی قاتل ویل چې مونږ کړه مرګ کو یا سړی وجنو نو مونږ د خار نه بار نه وزو مونږ هم په دې خار کې چرته په کور کې دی راشو دو درې زمونږ ځان له ټکانی کتلی ال تلاړ شو ال تکینو در سلور ورځې د کور نه نه وزو ځکه چې کیدې شي سکیمرې مې مرزه ما تصویر او به په آرام سره روزو دا هغه عجیب روایت ته چې دی وکی نه ټیپیکل خبر خدا را کنه چې دا بل زیته تختی دا تختی هم نه دا هغه هغه ټول چې دا به کمزور او اجرتی قاتلی چې دا به خار نه تختی ځکه چې بار تختی دوه کې ستا په لاره په نیولو امکانات سیوا دي ته دی وجه نه کته پټ شي حالات هم پر سکون جوړه تا کته دا زموږ او دوا دا کو کنه دوا موضوعات باندې بحث کو یو خدا چې موږ وایو ډکی دي یا په ګن پوینت باندې دا غستل یا د جګړو په شر کې اضافه شوی یو دا دویم خبره موږ کو چې را خلق چې دی نو هغه ما په خپل ځان باندې قابو نه وي ذاتی دښمنیانه وي د غیرت په نوم باندې قتلونه کیږي د جایداد مسلې وي په خوانی مسلې را روانې وي په دغه شیزونو باندې وي وړه وړه معمولی خبره باندې ته یو سور په جګړه وي او هغه کې به ویني توي شي دا دوه مختلف سیزونه دي اوس یو خبره مونږ دا کو چې رقم دا واړه واړه مسلې مسائل دي او د دې د ختمولو لپاره تیر حکومت یو نظام شروع کړو چې هغه ته ډی آر سی وایي ډیسپیوټ ریزولوشن کونسل چې یعنی په تاڼو په سطح باندې به مونږ داسې کونسل قائم کړو جرګې به قائم کړو سرکاري جرګه او چې هغه ته به پولیسو سرپرستی هم حاصل وي هغه کې به د علاقې معززین وي یعنی ښه کریکټر والا خلک به وي پکې مشران به وي پکې هغه کې به وکیلانی علاقې په روایاتو باندې او په هغه هر سنه خبر وي اوس هغه سیستم شروع شو د پیښور په سوزینو کې هم دی په چار صدر کې هم دی دوی چې دا په ټولو صوبې ته مونږ وغځو خو بدقسمتۍ نه پښ پک کال بعد هم هغه ټوله صوبه کې خور نشو هغه ډېر ښه ریزلټ راوستي وو هغه ډېرې ښې نتیجې ورکړې وې او یو اتیاو اتیاو کالو هغه فیصلې چې هغه عدالتونو کې نه ویشوي هغه دغه ډی آر سی کړی
اوس دغه ډېر زیات خلک بیا دغه نه هم خبر نه دي خلک به څنګه خبريږي چې خلک یو خپل شکایت وړي وړو کې معاملہ ده یا غټه معاملہ ده او یو کالونه په عدالت کې روانه ده عدالت دغه فیصله نه کوي ثبوتونه نه یا څه هم نه او هغه جرګه هغه فیصله کوي نو دا دغه کریډټ ته چیرې کونسل دومره غټه فیصله کوي چې باغې کې مړ شي او هغه دوه فریقین کې نه خبره خوش اسلوبه سره حل کوي. عرفان صاحب دغه خصوصر زما سوال ده چې موږ ذاتی خبره کوو یاره د جیداد مسله ده پیسو مسله ده او دا خبرې دي نو د هغه لپاره دغه هم یو ښه ذریعه ده یو ښه زما سوال سوال دی ټول لګ نور فعال کول غواړي چې لګ نور سترنت غټ سوال ده د پولیس سټریټجی اقره روایتي ده حتی زکه ګورم نو سب چینجز خورانل دوه کسان په پولیس ګرځي یو هغه سکواډ جوړ شوی دی یو هغه موټر والا بل سکواډ جوړ شوی پیټرولینګ چکی ټیک یو هغه جوړ کړی شوی دی نور خو ما مطلب د ساينټیفیکلی چې د دوی دغه کړی اسو کړل دی هغه د کلاس په دوچ کم دا پیټرولینګ کوي نو چې کله ناصر دورانی صاحب دلته آی جی نو هغه دا آیډیا راوړل و چې دا به کوئک ریسپانس کوي یعنی دا به ایمیډیټ ریسپانس کوي چې یو ځای کې واقع او څنګه کې دا به التزی کروڑوں روپے پاگے بانے خرچ ہوئے لکھنؤ نے کروڑوں روپے پاگے بانے خرچ ہوئے چتاس ولا گاڑی واغسل تاس ولا موٹر بائکس واغسل اور 10 روپے اضافی خرچہ کڑے دا داغه دې کال خبره کو زه دا اغه وخت نه روانې مې داغه ټایم نه تاسو ذکر کوی د 13 شپږو کالو راس خبره کو تاسو 2015 نو سه پوری خبره کو اوس اغه فورس چې دین هغه په پاغي باندې حمله هم شوې دي د قسم خونو کې پاغي باندې وو شو کسان پکې شهیدان شو اوس په ګاډي کې دوه درې سلور پولیس ناشتي په موټر سایکل باندې ناشتي د خار سيتي په دغه علاقو کې ګرځي چې سده سي کرایم کیږي سو واقعیا کیږي دغه خلک په دغه ته موجود وي او د دې سره به وي ائیډیا دا ولې حاصل به وخت کې پریزنٹیشن داو چې کدا نظام موږ انټروډوس کو په خار کې د سر په جرمونو شرع کم شي تاسو د 2020 ډیټا راوخلې تاسو د 2021 د ولنو دریو میاشتو ډیټا راوخلې په هغه کې 300% اضافه راغلی ده بیا د هغه فورس چې موږ کله هغه اسټابلیش کو دا موږ ته فائدہ زیاتره لکو نقصان موږ نقصان به هغه کې زیاتو کو ځکه چې پیسې خرچ شو دموالې ولا شاندو ماخلو.